السلام علیکم ملګرو نن نه ویلوک چې کوم دې بل پیر خو میرو پټاله بال کې 15 بال باندې می ولا شپک چکی ور کړیو په یو لاس نن نه ویلوک چې کوم دې اغا نن ډبل وکټ تا خالد او عادل دې او زو شبیرو نګورو تاسو شاملو كاتري Go, go, go.